وليولاخه شاريوكا. ودخلكو دو دو یاران زمونږ یو هم نشتا په دې سلور کنج دنیا کې مونږ به یار ګرځو هي مسکان مونږ د خوب ګولې په جب کې نه ګرځو د خاپیرو نشه چوکو تر اسما نه ګرځو. وا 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 تا کنه ايش کړی دی ولي الله چې تا دم شي ايش کړی اوس نن سبا شروع کړی دی ان شاء الله سترګې درا پسې سري سري دي جانې د مینې محبت ته پیغامونه بولاندې کو یو بلته نو ما خو تا ول سلول تر اختیا و تا کله ايش کړی دی نه ولا کوم کړي دروژن بشم نو تا ول استا څنګه د شاعري سره زه خدای د خیر ټینه ویم قران کې د مزګونه ویم وا نایس ته خو ډېر ټیلنټي دی ماشاءالله ما او تا به سره خیخې خبرې د مینې محبت خبرې به شروع کړو راځه چې د مینې محبت سندرې شروع کړو په قران ته سی به خیخ ګرځو دا تا او چا سره شخ کړي که څنګه سترګې سری کې دا ته ما پسې جاړي نه دا خپل راسي ولا دا قصې سره سترګې جنې مې خوخېږي چې په خاون باندې مینه ورکي